به نام خداوند بخشنده و مهربان. بیننده های گرامی سلام بر شما. توجه کنید به مجموعه خبر این ساعت از بریا. امروز پنجشنبه 9 سنبله 1402 هجری شمسی است که برابر می شود با 31 اگست سال 2023 میلادی. در آغاز سرخط خبرها. بازداشت مظنونان حملات ضد امنیتی در پاکستان از سوی امارت اسلامی. وزیر خارجه پاکستان میگوید امارت اسلامی شماری از مظنونان حملات اخیر در پاکستان را بازداشت کرده است. داعش اسلامی امارت هغه کسانی ولیدي چې په پاکستان کې نامنوي او تروریستي پیښو کې لاس لري. دا یو ښه خبره ده. پاکستان زموږ ګاونډی هیواد دی. افغانستان هیڅکله نه غواړي چې آیا کشورهای همسایه هم در راستای ایجاد افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی گام‌های مثبتی را برمی‌دارند؟ ادعاها در پیوند به حضور فعال داعش در کشور. مرکز جهانی برای مسئولیت حفاظت از کشته و زخمی شدن بیش از 3700 تن در کشور در نتیجه حملات داعش در 2 سال اخیر خبر می‌دهد. محاسبه نادرست است به خاطر که این سال اول که داعش در افغانستان هنوز ریشه داشت، بعضی مخفیگاه داشت و عملیات میکردن، او را محاسبه کرده باز به این سال آورده. این سالی که گذشت داعش عملیات بسیار کاهش پیدا کرده و سرمایه گذاری بر معادن کشور. سرپرست وزارت معادن و پترولیم میگوید بر 7 معدن بزرگ کشور نزدیک به 7 میلیارد دلار سرمایه گذاری می شود. یو دیش ټن طلا پکې پراته ده. تقریبا 300 میلیون ډالر طلا ده. او بل سرویسز موږ سره په وزارت کې ده. تقریبا 100 ټنه ده پکې. 6 میلیارد شاوخوا ډالر طلا پکې ده. و زخمی شدن 4 نظامی صهیونی است. در اثر انفجار یک بم دستساز نیروهای مقاومت فلسطین 4 نظامی رژیم اسرائیل زخمی شدند. مشروع خبرها. وزیر امور خارجه حکومت موقت پاکستان گفته است امارت اسلامی شماری از کسانی را که در حملات پسین در پاکستان دست داشتند بازداشت کرده است. جلیل عباس جیلانی گفته که امارت اسلامی موضوع دستگیری مظنونان را به اطلاع مقام‌های پاکستانی رسانده است. در همین حال شمار از آگاهان میگویند که مبارزه با هراس‌افکنی و از بین بردن تهدیدهای امنیتی نیازمند مبارزه مشترک تمام کشورهای منطقه است و امارت اسلامی بارها در این زمینه همسایگان افغانستان را اطمینان داده است. جلیل عباس جیلانی وزیر خارجه حکومت موقت پاکستان به خبرنگاران گفته است که امارت اسلامی برخی از کسانی را که در حملات اخیر در پاکستان دست داشتند بازداشت کرده است و افزوده که امارت اسلامی موضوع دستگیری مظنونان را به اطلاعات مقامات پاکستانی رساندند. در همین حال شمار از آگاهان همکاری‌ها میان افغانستان و کشورهای همسایه را از بهره مبارزه با تهدیدهای امنیتی سودمند می‌خوانند. در طی 2 سال گذشته حکومت فعلی افغانستان به کرات به جامعه جهانی کشورهای همسایه اطمینانی را داده که از حریم افغانستان بالایشان حمله صورت نمیگیره و همچنین با گروه‌های هراس‌افکن او مبارزه میکنند. اگر در این راستا گام‌های مثبتی برداشته شده، عمل نمودن به تعهدی هست که نموده بودند. آیا کشورهای همسایه هم در راستای ایجاد افغانستان با ثبات اقتصادی سیاسی گام‌های مثبتی را برمی‌دارند؟ آیا اوها کوشش نمی‌کنند که حکومت حاکم باز شود، حکومت کابل، افراد، اشخاص، گروه‌ها شود علیه حکومت کابل؟ امیدوار هستم پاکستانی‌ها به این نتیجه رسیده باشند که افغانستان با ثبات در همسایگیشان به نفعشان هست. با باور آگاهان افزایش همکاری‌ها میان افغانستان و پاکستان در عرصه مبارزه با تهدیدهای امنیتی باعث تقویت روابط میان دو کشور خواهد شد. داعش اسلامی امارت هغه کسانی ولیدي چې په پاکستان کې نامنوي او تروریستي پیښو کې لاس لري. دا یو ښه خبره ده. پاکستان زموږ ګاونډی هیواد دی. افغانستان هیڅکله نه غواړي چې ګاونډیو هیوادو کې لاسوهنې وکړي. تل د ګاونډیو د امنیت او ثبات په فکر کې دی. کاش چې پاکستان هم همدا فکر ولري او ورته عمل دوی هم ترسره کړي او د افغانستان کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. په دې سره به د افغانستان او پاکستان اړیکې ښې شي او هغه بهانې چې پاکستان لټولې او هغه تورونه لګول په افغانستان باندې دا به له منځه لاړ شي. په پاکستان کې نامي ترهګري او هغه څه چې پاکستان ثبات یې ننګولی ده، دا د پاکستان د ورانکارو دهشتګردو
او استخباراتي سیاستونو او کرایي جګړو پایله ده. زه په دې باور یم چې د ترهګرۍ ځالې هېڅکله په افغانستان کې نه وي، ولې ټولې نړۍ اعتراف کوي چې پاکستان ترهګر وجود دی، په ترهګرو کې ګټه وه، په ترهګرو کې بقا وه. نو زموږ غوښتنه له پاکستان څخه دا ده چې په خپلو سیاستونو کې دې کتنه وکوي، خپل بقا دې په اقتصادي او مسلط امیزو سیاستونو کې ولټوي. هرچند خواستیم در این مورد دیدگاه امارت اسلامی را نیز داشته باشیم، اما با تلاش‌های مکرر موفق نشدیم. اما پیش از این مقام‌های امارت اسلامی همواره اطمینان دادند که خواهان روابط نیک با تمام کشورها اند و اجازه نخواهند داد تا از خاک افغانستان علیه هیچ کشور استفاده شود. مرکز جهانی برای مسئولیت حفاظت در نامه به اعضای شورای حقوق بشر سازمان ملل در پیوند به شمار آسیب دیدگان حملات گروه داعش در افغانستان خبر داده است. بر اساس معلومات ارائه شده از سوی این نهاد جهانی از 15 اگست سال 2021 تا ماه می سال 2023 بیش از 3774 تن در پی حملات گروه داعش در کشور کشته و زخمی شدند. اما امارت اسلامی در واکنش به این ادعا میگوید که برخی از نهادهای جهانی در تلاشند تا گروه داعش را در کشور بزرگنمایی کنند. سخنگوی امارت اسلامی می‌افزاید که تلفات حملات داعش در کشور انگشت شمار است و این گروه از سوی امارت اسلامی به شدت سرکوب شده است. در ادامه نگرانی‌ها مبنی بر حضور فعال گروه داعش در کشور، مرکز جهانی برای مسئولیت حفاظت طی نامه به اعضای شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد از رقم آسیب دیدگان حملات گروه داعش در افغانستان خبر داده است. بر اساس معلومات ارائه شده از سوی نهاد جهانی از 15 آگوست 2021 تا ماه می 2023 بیش از 3774 تن در پی حملات گروه داعش در کشور کشته و زخمی شدند. اما امارت اسلامی در واکنش به این ادعای مرکز جهانی برای مسئولیت حفاظت میگوید که برخی از نهادهای جهانی در تلاشند تا گروه داعش را در کشور بزرگنمایی کنند. سخنگوی امارت اسلامی می‌افزاید که تلفات حملات داعش در کشور انگشت شمار است و این گروه از سوی امارت اسلامی به شدت سرکوب شده است. محاسبه نادرست است به خاطر که این سال اول که داعش در افغانستان هنوز ریشه داشت، بعضی مخفیگاه داشت و عملیات میکردن، او را محاسبه کرده باید به این سال آورده. این سالی که گذشت داعش عملیات بسیار کاهش پیدا کرده و هیچ تلفات به کسی زیاد وارد نکرده، به انگشت شمار است. در صورت نیروهای امنیتی افغانستان متوجه تمام دسته‌های داعش و مشابه آنها هستند و با جدیت جلوگیری کردند تا به حال. و از طرف دیگر بعضی از نهادها به شمول همین نهادی که راپور پخش کردن تلاش می‌کردند که داعش را بزرگنمایی بکنند. همین علت است که راپور 2 سال به یک بارگی حساب میکنن، به خاطر که ارقامشان بلند بره. از سوی دیگر شماری از آگاهان میگویند هرچند گروه داعش در کشور حضور دارد، اما این گروه طی 2 سال اخیر از سوی نیروهای امارت اسلامی به شدت سرکوب شده است. بسیار بعید است که ما تصور کنیم نهادهای جهانی به نفع داعش یا به نفع گروه‌های دیگری همچنان داعش تبلیغات میکنند. اما در واقعیت امر است که داعش در افغانستان وجود دارد، اما به اساس سیاست‌های بسیار سختگیرانه‌ای که حکومت طالبان وضع کرده یا اینا رو سرکوب میکنه، محدودیت‌های بسیار جدی بالای فعالیت داعش وضع شده. قوات داعش در حضور خود امریکایی‌ها و در دوران جمهوریت نسبت به امروز بیشتر بود و از طرف امارات سرکوب شدند. اما این که بازم بر اونها کمپین می شود و بزرگنمایی می شود، خود به این معنی است که دست استخبارات و دست حماقت خارجی در عقب داعش است و می خواهند که متاسفانه یک بازی بزرگ بازم در افغانستان انجام بدهند. بر اساس ادعای مرکز جهانی مسئولیت برای حفاظت، بیشتر اقلیت‌های قومی و مذهبی هدف بمب‌های دستساز گروه داعش بودند. گفتن است که داعش مسئولیت آخرین انفجار را که به عهده گرفت هفته پیش در سرک دارالامان کابل رخ داد و 2 کشته و 1 زخمی بر جا گذاشت. شهاب الدین دلاور سرپرست وزارت معادن و پترولیم در نشست امضای قرارداد استخراج و پروسس 7 معدن بزرگ میگوید که قرار است 6.5 میلیارد دلار بر این معادن از سوی 6 شرکت‌های مختلف سرمایه گذاری شود. آقای دلاور تاکید دارد که طی 2 سال اخیر معادن کشور به خوبی مدیریت شده و در حال حاضر هیچ معدن کشور به صورت غیر قانونی استخراج نمی شود. از سوی دیگر شمار سرمایه گذاران داخلی استخراج معادن بزرگ را برای رشد اقتصاد کشور
ضروری می دانند. سرپرست وزارت معادن و پترولیوم در نشست امضای قرارداد استخراج و پروسس 7 معدن بزرگ میگوید که قرار است 6.5 میلیارد دلار بر این معادن از سوی شرکت‌های مختلف سرمایه گذاری شود. د تخار ولایت سمتی طلا این معدن طلا است. در ولایت تخار ولسوالی چاآب 12 کیلومتر مربع دا د طلا معدن ده چې په یو حساب سره 10 ټن طلا پکې پراته ده. تقریبا 300 میلیونو ډالر طلا ده. په بل سرویسز موږ سره په وزارت کې ده تقریبا 100 ټنه ده پکې 6 میلیارډ شاوخوا ډالر طلا پکې ده. دا له چاینا افغانستان او زړور افغانستان د موږ افغاني شرکت له سره او د چاینا شرکت ده دوی به 310 میلیون ډالر دلته سرمایه‌گذاری کوي. شهاب الدین دلاور میگوید که معدن طلای ولایت تخار که 12 کیلومتر مربع مساحت دارد به شرکت‌های افغانستان، چین و زرور افغانستان داده می شود و قرار است این شرکت‌ها 310 میلیون دلار روی این معدن سرمایه گذاری کنند و 56% رویالتی نیز به امارت اسلامی پرداخت خواهند کرد. معادن الحمدلله داسې مدیریت شوي دي دا د موږ تجار صاحبانو ته معلومیږي. دا ډیره ګرانه خبره ده. ټول افغانستان 4 ولایته 400 نه زیاتې ولسوالۍ د دې غره په سر کې څوک یو معدن د ګوتې نشي وړی. که وروړي په غصات باندې موږ سره خبره کیږي او هغه کسان بیا ګیري. بل ورځ دا د کابل او د پروان منځ کې یو غر د غره په سر څوک خطا هم نشوي یو چا څه هغه کړي دي راپور راغی کسان امرول لګل د کابل رئیس صاحب د ناس کابل رئیس صاحب د پروان رئیس صاحب حیات منیسټری آل ضرورت الته شوار سنفرای خواره استلسی پراتو یو نیم تن. در این میار نور احمد اسلامجار والی هرات میگوید که در حال حاضر معادن کشور در اختیار خود افغانها قرار دارد و به گفته وی این معادن با اراده ملت استخراج می شود. مبارک ملا برادر خود حفظه الله تعالی جناب شیخ صاحب دلاور حفظه الله تعالی شورای اقتصادی معادن ما به اختیار ما به مشوره ما به امر ما به شرکت ها داده میشه. به سر معادن خود چنه میزنیم، رهبران ما به سر معادن ما چنه میزنه 10% میدم 20% میدم 13% میدم. نه مشاور خارجی هست نه اجنت خارجی هست نه کسی است که رهبران ما و امیران از اون مشوره بخواه که ما این معدن را به کی بدم به چی رقم بدم. به هر کسی که دلش میخواه میده، به آنچه که به نفع ملتش باشه میده و به آنچه که به خیر امت اسلامی است برای او میده. ای برای ما. از سوی دیگر شمار از سرمایه گذاران داخلی استخراج معادن بزرگ را از بهر رشد اقتصاد کشور ضروری میدانند و از امارت اسلامی میخواهند تا فضای مناسب سرمایه گذاری را در کشور فراهم کند. دا یو لوی مسئله چې موږ هغه ناتمام فابریکه هغه ناتمام کار دی برق چې تقریبا 100 میلیون دلار پتللی و ایش ډیولپمنٹ بانک دا نیمه پریخوا افغان انویست به ان شاء الله په خورا ایمانداری سره زر تر زر به د بلق چې 40% یا 10% پاتې دی د بنکلوی دی شبرغان ته دشت الوان پورې د دې برق پایده بچوي. نور ممالکو بازارو ته عرضه وکړو. دغه وخت موږ تاسو کولای شو یو پیشرفته افغانستان، یو پیشرفته وطن، یو صنعتي وطن موږ تاسو ولرو. نو کوم دغه مدن سي په د غوریان کې واقع سوی دا د ایرانیانو په خبره سی ویل لکه یو فیل ده چې سر په ایران کې ده او تنه په افغانستان کې ده. دا د روسانو په وخت کوم سرویس سوی تقریبا 1.2 میلیارد ټن تخمین وکړل سوی و. سی بعد لغانه د یو بل سروی هم وخوده سی تقریبا 1.8 میلیون ټن ده. امضای استخراج و پروسس 7 معدن بزرگ کشور در حال صورت میگیرد که با روی کار آمدن دوباره امارت اسلامی تلاش‌ها از بهر استخراج معادن کشور تصریح شده است. محصلین تازه فارغ شده از پوهنځی وترینری پوهنتون ننگرهار پروژه های علمی خود را ارائه کردند. این تازه فارغان ضمن ارائه پروژه های علمیشان آن را برای آینده کشور مهم می‌خوانند. در همین حال شماری از استادان پوهنتون ننگرهار با ابراز قدردانی از تلاش‌های محصلین پوهنځی وترینری از حکومت می‌خواهند به پوهنتون ننگرهار توجه بیشتر کند. ده تن از محصلین تازه فارغ شده از پوهنځی وترنری پوهنتون ننگرهار اینجا در مراسم پروژه های عملی خود را ارائه کردند. این محصلین پروژه هایشان را برای آبادانی و توسعه کشور مهم می‌خوانند.
کوم پروګرامونه چې په پانتونو کې نیول کیږي دا د محصلینو لپاره د نورو خلکو لپاره ډیر ګټور تمامېږي ترڅو عامه په هوای خلکو ته ترسره شي او هغه ستونزې چې په ټولنه کې موجودې دي هغو ته د پای ټکی کېښودل شي. این تازه فارغان از حکومت و نهادهای بین المللی می‌خواهند که در زمینه تحقیق با آنان همکاری کند. آنان می‌افزایند که تعداد زیادی از مردم کشور به پرورش حیوانات مشغول هستند و لازم است در این زمینه توسعه صورت گیرد. هغو فارمداران لپاره چې هغه د حیواناتو ساتنه کوي که هغه هر قسم حیوانات وي همدارنګه د محصلینو د پوهې د لوړاوي په خاطر باندې زیات مهم دي او در این حال مسئولین نمایشگاه میگویند که این پروژه برای توسعه و رفاه کشور ضروری است. آنان از حکومت خواهان توجه بیشتر به پوهنتون ننګرهار هستند. یو نقل محصل سره پاتې کیږي یو د تحقیق په کمیټه کې پاتې کیږي او یو مربوطه دیپارتمنت ته وړاندې کیږي. این در حالی است که اخیراً در بسیاری از ولایت‌های کشور تعداد زیادی از مواشی در اثر بیماری‌های پوستی حیوانی تلف شده است و خسارات زیادی به مالداران کشور وارد شده است. مسئولین یک مرکز آموزش‌های حرفه‌ای در ولایت لغمان از فراغت بیش از 200 تن از جوانان پس از فراگیری آموزش‌های حرفه‌ای از این مرکز خبر می‌دهند. به گفته مسئولین این مرکز، جوانان پس از سپری کردن 6 ماه آموزش در بخش‌های خیاطی و ترمیم موتر از این مرکز فارغ شدند. در همین حال جوانانی که از این مرکز فارغ شدند با ابراز خرسندی میگویند که پیش از این بیکار بودند اما اکنون و پس از کسب آموزش‌های حرفه‌ای می‌توانند کار کنند. اینجا در ولایت لغمان مسئولین یک مرکز آموزش‌های حرفه‌ای از فراغت 240 تن از جوانان از این مرکز خبر می‌دهند. مسئولین این مرکز می‌گویند که این تعداد جوانان پس از سپری کردن یک دوره آموزشی 6 ماهه در بخش‌های خیاطی و ترمیم موتر از این مرکز فارغ شده‌اند. خوشبختانه چې نن منګه د حرفوي زده کړو د فراغت پروګرام لرو. په دغه پروګرام کې منګه 240 تنه په شپږو و مختلفو حرفو کې منګ وروزل. البته په دغه کې د نارینه‌و لپاره خیاطي زده کړه وه، همدارنګه د موټر جوړونه وه، د موبایل جوړونې برخه وه، ترڅنګ یې د برق انجینري وه. په همدغه برخو کې مو وروزل. عموما 240 تنه په دغه کې روزنه ورکړه شوه. پروګرام شپږ میاشتې وخت واخیسته. مسئولین این مرکز می‌افزایند که آنان این تعداد جوانان را پس از یک سروی به این مرکز جذب کرده بودند که برای آموزش آنان 13 میلیون افغانی مصرف هزینه شده است. د لغمان د علي شنګ، الینګار، مهترلام ښار، دولت شاه ولسوالیو څخه سروي شوي وو د کار او ټولنیزو چارو ریاست په هماهنګۍ سره او پروګرام ته معرفي شوي وو چې شپږ میاشتو زده کړه ورکړه شو، مکمل شو. د دغه پروژې لګښت چې HRD مرکزي دفتر په غاړه اخیستی و، تمویل کوونکي هماغه دي او په دغه باندې تقریبا 13 میلیونه شاوخوا لګښت راغلی دی چې 240 تنو زده کوونکو ته هر یو ته کټ ورکړه شوی دی. د پولټري روزونکو کوم کسان چې د پولټري د چرګوړو روزنې په برخه کې وروزل شو، هغې ته مکمل د چرګوړي د روزنې لپاره کټ ورکړه شوی دی. د خیاطۍ په برخه کې چې څوک روزل شوي هغوی ته د خیاطۍ په برخه کې چې تاسې لیدونکي هسې وبیا ګورئ د خیاطۍ هغه کوم اړین وسایل چې دي، ماشین او میز او قیچي او تر څه کوم وسایل چې مهم دي او اړین دي هغه ورته ورکول کېږي. موټر جوړونې په برخه کې چې موږ سره څوک کوم کسان وروزل شو دوی ته به د موټر جوړونې لپاره یا هغه اړین وسایل چې دوی په یو ورکشاپ کې آینده کې چې کار کوي هلته په کارېږي مکمل هغه کټ ورته په نظر کې نیول شوی. در همین حال مسئولین ریاست کار و امور اجتماعی در مورد هدف یادگیری حرفه و تلاش‌های آنان چنین میگویند. او مختلف سنټرونو کې دوی ته د زده کړې ورکړل شوي دي. 40 تنه بسرام سنټر دی، هلته د هغې زده کړه وشوه. همدارنګه 40 تنه په بابا صاحب کې او 40 تنه په نواباد په سنټر کې. نو دا مختلفې برخې وې چې یو په هغې کې موبایل سازي وه، موبایل جوړونه چې ورته وایي دا ښه حرفه ده چې اوس ټوله دنیاوال په هغې باندې خپل راسره وروړي. نو دا ښه حرفه وه. انشاءالله دا د دې 20 تنه فراغت د دې نه وشو. از سوی هم شمار از جوانان که از این مرکز آموزش‌های حرفه‌ای فارغ شدند ابراز خرسندی می‌کنند و می‌گویند که تلاش می‌کنند در همین حرفه‌هایی که آموزش دیدند کار کنند. بل کار نه و او اوس دا کار زه خاطر زده کړل، اوس غواړم چې دکان خلاص کړم او نور خلکو ته خدمت وکړم. په شهرادي موسسه کې د موټر جوړونې ورکشاپ کې کار زده کوم. مخکې چې اوسګار یم، مکتب نه خلاص شوم، اوسګار یم. اوس خدای فضل ده موسسه کې دلته موږ کار زده کوو. موږ ته د میاشتنې مواد هم ورکول کېدل. اوس په پای کې موږ ته د موټر جوړولو سامان هم ورکول کېږي. د ټول څخه منډیو
خصوصا در جریده موسسه مشر څخه مننده یو. فراغت 240 تن از جوانان از یک مرکز آموزش‌های حرفه‌ای در ولایت لغمان در حال است که از 2 سال بدین سو درب مکاتب برای دختران در کشور بسته شده است، اما امارت اسلامی گفته است که مسدود بودن درب مکاتب برای دختران بالاتر از صنف ششم موقتی است و تلاش‌ها برای بازگشایی آن جریان دارد. مسئولان محلی در ولایت جوزجان از آغاز کار ساخت ساختمان یک باب مکتب در منطقه شهر کونه ولسوالی آقچه این ولایت خبر می‌دهند. رئیس معارف این ولایت هرچند درباره هزینه ساخت این مکتب چیزی نمیگوید، اما تاکید دارد که قرار است ساختمان این مکتب به گونه معیاری ساخته شود. در همین حال شمار از باشندگان محل با ابراز خرسندی از آغاز کار این پروژه میگویند که این مکتب دخترانه است و پیش از این متعلمین به دلیل نبود ساختمان زیر خیمه ها درس می‌خواندند. اینجا محوطه مکتب نسوان شهر کهنه ولسوالی آقچه ولایت جوزجان است. مسئولان محلی گرد هم آمدند تا سنگ تهداب ساختمان این مکتب را بگذارند. در این میان رئیس معارف جوزجان میگوید که تلاش می شود تا ساختمان این مکتب به گونه معیاری ساخته شود و با تکمیل شدن کار آن برای بیش از 350 متعلم زمینه آموزش با سرپناه مساعد خواهد شد. مکتبی که ما شما ماندیم مکتب لیسه نسوان شهر کونه ولسوالی آقچه است که بیشتر از 3.5 شاگرد از این مستفید می شود. تا هنوز این مکتب دارای تعمیر نبود و امروز ما سنگ تهدابش ماندیم. البته این مکتب کمپلکس است که تماما لوازمش ساخته میشه، دیواری احاطه، مبرز، همچون چاه آب، ماشین تصفیه آب، با تمام امکانات ساخته میشه. در همین حال شماری از باشندگان محل با ابراز خرسندی از آغاز کار این پروژه میگویند که این مکتب دخترانه است و پیش از این متعلمین به دلیل نبود ساختمان زیر خیمه ها درس می‌خواندند. افتتاح میشه. بسیار دخترها بسیار قینی داشتیم پیش ما. ساعت 12 بجه 12 نیم بجه دم گرمی میرفتن، بسیار گرمی جزیره بود. بسیارشان مریض شدن، حتی تا دکتر بردن. این بسیار مشکلات زیاد بود. تعمیر بسیار کارهای ما مردم حل میکنند. دخترای ما مردم نزدیک از 4-5 قشلاق از همینجا میاین دم نسوان درس خود میخوانه، جای نداره، تعمیر نداره. این در منطقه بیشرق مهاجر است، همه شیرک است، همه قریه ها بسیار مشکل مواجه بود. فضل خدا این همینجا مکتب نسوان جور شد. انشالله تقریبا زیاد مشکلایشان انشالله رفع میشه. این تایید گذاری شروع شد و مکتب بخیر انشالله در اینجا که جور شد. فضل خدا مکتب خوب هستند انشالله. خواست ما همی است که پیشنهاد ما رو اینجا از مکتبا معلمایشان، ملازمایشان، کلگشان اینجا خودشان حمایت شما مردم میکنیم. توانش آمدنش معلمایشان، دماش چیزایشان خود معرف باید کمک. تهداب گذاری یک باب مکتب در مربوطات ولسوالی آقچه ولایت جوزجان در حال است که طی 20 سال گذشته میلیاردها دلار از سوی جامعه جهانی برای معارف کشور کمک شد، اما به دلیل آنچه فساد گسترده در نظام جمهوریت خوانده می شود هنوز هم بسیاری از مکاتب در نقاط دور افتاده کشور ساختمان معیاری ندارند. و اکنون هم چند خبر کوتاه دیگر از کشور. تاکاشی اوگادا سفیر ژاپن در کابل در دیدار با سرپرست وزارت زراعت گفته است که آن کشور پروژه های نیمه تمام خود در افغانستان را تکمیل می کند. بر اساس اعلامیه وزارت زراعت در این دیدار دو طرف پیرامون انکشاف زراعت، باغداری و مالداری بحث نموده و سفیر ژاپن از ادامه همکاری ها، افزایش کمک های مالی و تکمیل پروژه های نیمه کاره این کشور خبر داده است. گفتنی است که ژاپن یکی از کمک کننده های عمده به بازسازی و انکشاف کشور به شمار می رود. این کشور در 2 سال گذشته نیز کمک های مالی خود به کشور را به ویژه در بخش حمایت از آموزش دختران ادامه داده است. وزارت فواید عامه اعلام کرده که گذرگاه سالنگ تا 11 روز دیگر به طور کامل بر روی ترافیک مسدود خواهد شد. این وزارت با نشر اعلامیه گفته است که گذرگاه سالنگ از روز یکشنبه 19 سنبله تا تکمیل شدن کار بازسازی داخل تونل بسته خواهد شد. در اعلامیه از باشندگان، تاجران و رانندگان خواسته شده تا در مدت 11 روز ضروریات خود را تکمیل کنند. گفتنی است که کار بازسازی شاهراه سالنگ در 20 سرطان سال جاری آغاز شده است و بازسازی تونل سالنگ در 2 سال آینده تکمیل خواهد شد.
نمایندگی بریتانیا برای افغانستان میگوید که این کشور در سال جاری میلادی 125 میلیون دلار برای کمک به مردم افغانستان اختصاص داده است. این اداره با نشر اعلامیه گفته که بریتانیا به افغانستان امن و مرفه متحد است. بر بنیاد اعلامیه، کمک بریتانیا از طریق شرکای آنها در حمایت از مردم افغانستان به ویژه دختران استفاده خواهد شد. این در حال است که بر بنیاد آخرین آماری که از سوی سازمان ملل ارائه شده، همکنون 90% مردم افغانستان به کمک‌های بشردوستانه نیازمند شده‌اند. شبکه خبری نشنل نیوز گزارش داده است که دولت آلمان در سال جاری میلادی 650 مهاجر افغان را اخراج کرده است. بر بنیاد گزارش ها این شمار از مهاجران در نیمه اول سال 2023 به کشور برگشت داده شده‌اند. گفته شده که در میان مهاجران اخراجی افغان 62 زن و 53 کودک نیز شامل هستند. گفته می شود که این افراد بر بنیاد قانون دوبلین اخراج شده‌اند، قانونی که بر اساس آن مهاجرین باید در کشور درخواست مهاجرت بدهند که در آغاز ورود به خاک اروپا به آن کشور رفته بودند. چند خبر از جهان پس از یک وقفه کوتاه تقدیمتان می شود.